چې د نن یو نوی عزم نوی اراده وکړئ یو نوی ژوند شروع کړئ الله سبحانه وتعالی ته رجوع وکړئ او که څوک دا وایي چې زما ګناهونه ډېر دي زما ګناهونو سره به څه کېږي الله په قرآن کې دا خبره کړې ده قل ووایه پیغمبر دې خلکو ته يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وای هغه انسانانو ته چې ځان سره ظلمونه کړي زیاتي کړي ګناهونه کړي د الله د رحمت ته مه قطع کوئ إن الله يغفر الذنوب جميعا یقینا الله به درته ټول ګناهونه وبخښي نن نوی ژوند شروع کړي خپل عقیدې مسله برابر کړي د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري شروع کړي دا قصې پرېږدي چې دې سوی پلانې سوی علانې سوی خو په کوم ځای کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم خبره راورسي صحیح حدیثونو د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ثابته شي هغې باندې دته وخت نه عمل شروع کړه ځکه په دې قبر کې چې بدن نه تپوس کېږي نو د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکي به کېږي کوم وروڼه چې د مانځه پابندي نه کوي د لمونځونو پابندي شروع کړي کوم وروڼه چې دروغ وایي دوکې ورکوي حسد پکې کینه یې په زړه کې مسلمانانو ته د خپل زړونه پاک کوي کوم وروڼه چې د خپلو خپلوانو نه د هغوی نه لرې دي د هغوی سره تعلقات نه ساتي د هغوی سره دوا سلام نه کوي د هغوی سره مرستې نه کوي د نن نه واپس شي د دې خپل کار نه توبه وباسي غټه ګناه ده کوم ملګري چې مور پلار ته خفه وي مور پلار راضي کوي څوک چې ظلم زیاتی کوي د نن نه ظلم زیاتی پرېږدي او څوک چې دې قسمه مجالسو کې شرکت نه کوي د نن نه شروع کوي